स्टार्ट شو دې خاطر راوړل دې خو نور ته دا اسمان دی کټ کا چې و تصویر دې صفا کیږي دې خو ایس دې نور لراشه د یو پورې نختی دې خپل आवाज دی ورخه په دې ځکه دا کمال ده کنه بھائی بابو جی بس لکه څوک د لراځي نه आओ जी जबरदस्त बाबू 6 स्टॉप को